کولاو ده موږ دپاره حرامې زنانه یو څو دي او حلالې څه دي ډېرې دي. نو په دې دومره حلالو کې ته څه له پټې یارانې کې ښکار وکړه. یو سړی بو چې شریعت کې دې ګنجایش نشته چې یو سړی په چا مین شي. موږ وایو صحیح د مین شو ځه یو سړی دی یو هلک دی جنۍ ولیده زړه وبېلو څنګه چې را داستانونه بیانېږي د دې څه شرعي حل شتي شتي حل. هغه حل لا دی چې مشرانو ته ووایي مشران به لاړ شي ښه په حیا او عزت سره دغه جنۍ خبره به وکړي. که هغوی ومنله جو ښه ده، که ویې نه منله نو بیا به هلک خودکشي کوي که نه په لاس محسنین غیر مسافحین نکاح کوونکي به نه به بدکاري کوونکي ولا متخذي أخدان او نه به نیونکي د پټو یارانو. بیان تر اخره پورې واورئ لازمي. زه به ته یو فایده ذکر کوم خپل دین سره به د محبت ښه ډېر شي. الله وایي نکاح وکړه خو نکاح به کې محسنین پاکه نکاح به کې بدکاری به نه کې نه به پټې یارانې کې. نو یاده که دا فایده د زنانه سره تعلق جوړول دا په درې قسمې دي. پردۍ زنانه سره تعلق جوړول په باب د نکاح کې یا د هغې سره په کوروالي کې درې قسمه دي. یو مرتبه د تحسین ده محسنین دا پاک شرعي نکاح ده په دې کې اعلان کیږي. په نکاح کې اعلان ګوره شرط دی یا ګواهانو م اعلان دی چې خلک خبر شي چې پلانی نکاح کړی د چا سره د پلانۍ سره چې خلک خبر شي چې پلانی واده شوي د پلانی ته. څومره ښایسته دین دی. پټې کیسې به نه کوې چې خلکو ته پته ولګي چې او دغه د پلاني ښځه ده. بله چې خلکو ته پته ولګي چې اوس د دوی رشته وشوه نو سوچ به کوي دوی رشته یو بل سره جایز وه که نه وه. نو یو دا ده دا شرعي نکاح ده. دویمه طریقه ده سفاح مسافحین. دا مسافحین جمع د مسافح ته په عربۍ کې او دا زیناکار ته وایي مسافح زیناکار ته وایي. نو دویم دی سفاح او دې ته وایي په عربۍ کې زینن معلن ښکاره زینا. دویمه طریقه څه ده ښکاره زینا. دریم الله وایي ولا متخذي اخدان. اخدان دا جمع د خدن ده خدن او دې مطلب دی پټه زینا یارانی پټې. نو دا پټه زینا ده هغه منځ کې ښکاره زینا ده. اولنۍ شرعي نکاح ده ته به شرعي نکاح کې محسنین خصفا اعلان ګواهان پلانی د پلانی لور غوښتلې ده هغې سره نکاح کړې ده دا پکې ګواهان دي ولیمه ده کیلې علاقه ټول خبر شو. الله اکبر. دا دوه لارې موږ سره شریعت کې دې ګنجایش نشتي ښکاره زینا پټه زینا. الله وایي دا به نه کوو. دغه دا پټې یارانې مارانې چې کوي که نه هغوی ته دا آیت بیان کړي. بعض پکې ووایي بس په تاسو د عشق دا دغه نه دی راغلی وي دوران. الله دې په موږ باندې د پټو یارانو دوران چېرته نه راولي چې ته د یو چا د عزت سره لوبې کې. صحیح ده چې هغه خپل عزت هغه جنۍ لګیا د تباه و بربادي کړو خپل کور هر څه شرموي خو ته ورسره په کیم لګیا پټې یارانې. نو طریقه هغه عقد شرعي دی. شرعي نکاح وکړه که نه ولې لار بنده ده څه لار خو کولاو ده. موږ دپاره حرامې زنانه یو څو دي او حلالې څه دي ډېرې دي. نو په دې دومره حلالو کې ته څه له پټې یارانې کې ښکار وکړه. یو سړی بو چې شریعت کې دې ګنجایش نشته چې یو سړی په چا مین شي. موږ وایو صحیح د مین شو ځه یو سړی دی یو هلک دی جنۍ ولیده زړه وبېلو څنګه چې را داستانونه بیانېږي. د دې څه شرعي حل شتي
شتي حل هغه حل لا دی چې مشرانو ته ووایي مشران به لاړ شي ښه په حیا او عزت سره دغه جنۍ خبره به وکړي که هغوی ومنله جو ښه ده که ویې نه منله نو بیا به هلک خودکشي کوي که نه په لاس به تیزاب اړوي او جنۍ به د کور نه تښتي دا غیر شرعي طریقې دي دا نه د مسلمانانو طریقه ده نه د هغه چا چې فطرت برابر دی دا نه د پښتنو طریقه ده جنۍ دې خوښه شوه مشرانو ته وینا وکړه مشران به لاړ شي وینا به وکړي زور زبردستي په چا نشتي چې الله پې زور زبردستي نه راوستې ما او تا پې څنګه راولو که هغه راځي و تا له خور لور درکوله یا ستا کشر له ورکوله یو صحیح ده که نه یې ورکوله او کشر بیا هم نه غلی کېدو بیا خو علاج تاسو ته معلوم دی هغه تفصیل کې نه ځو بیا هم کشر نښتی چې نه نه ماله خو دا نو بیا هغې د هغې علاج چې برابر یې کړي بیا څنګه پردی لور پورې تنګښلی و هغه مشران نه درکوي و د چا عزت دی ومن یکفر بالایمان او چا چې کفر کو د ایمان سره فقد حبط عملو نو یقینا برباد شو عمل دده وهو فی الآخرة من الخاسرین او دی به په آخرت کې د تاوانیانو نه دا خبره دلته ولې ذکر کړه چې ګوره دا هر څه چې دی وپېژندو که نه او د دې نه بعد کفر ته او بېدینۍ ته واپس کېدي نو په لوی تاوان کې به واقع شي ته ګوره حرام وپېژندل و دې نه پېژندو صورت ته اول نه مسله را روانه تا حلال وپېژندل کومه نکاح کولی شي چا سره کولی شي هر څه مسله واضح شوه او د دې نه بعد یو سړی بېدینۍ ته اوړي یا کفر ته اوړي رب العالمین وایي چې دا سړی سره تاسو د شیخ صاحب د قیمتي بیان واورېدو چې نکاح د کوم زنانه سره کول پکار دي یعنی څنګه نکاح کول پکار دي د هغې طریقه څه ده شیخ صاحب ډېر ښه انداز سره داسې بیان کړلو امید کوم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوي وي لازمي نو دا خپلو ملګرو سره لازمي مخکې شیر کړئ ملاویږو په بله ویډیو کې او یو ښه او معلوماتي ویډیو کې نو اوس تاسو موږ له راکړئ اجازت السلام علیکم ورحمت الله